ਆਏ ਗੁੱਸਾ ਬਿਲਕੁਲ ਮਨਾ ਬਾਰਕ ਅੱਲਾ ਫੀਕ ਗੁੱਸਾ ਦ ਬਦਲ ਅਗਸਤੋ ਦ ਪਾਰਾ ਦ ਖਪਲ ਖੁਆਇਸ਼ਾਤ ਪੂਰਾ ਕੋਲ ਦ ਪਾਰਾ ਦ ਖਪਲ ਜ਼ਾਨ ਦ ਪਾਰਾ ਦ ਦੀਨ ਮਨ ਰਾਗਲੀ ਦਾ ਨੂਰ ਦ ਅੱਲਾ ਦ ਪਾਰਾ ਗੁੱਸਾ ਕੀ ਦ ਦ ਹੁਦੀਨ ਦੀ ਹਾਂ ਦ ਬੁਡੀਰ ਲਗੂ ਖਲਕੂ ਗਿਆ ਨੇ ਸਭਾ ਦ ਗੈਰਤ ਦ ਅੱਲਾ ਦ ਪਾਰਾ ਦ ਬੁਡੀਰ ਲਗੂ ਖਲਕੂ ਕੀ ਦੇ ਲੇਕਿਨ ਉਸ ਜਿਹਾਦ ਕੋਲ د کافر ته چې د مجاهد دومره غوسه دی ولې ورته غوسه دی په ځان دپاره د چا دپاره د الله دپاره ها پیغمبر صلی الله علیه وسلم باره کې راځي په صحیح مسلم کې دا حدیث دی چې خطبه به یې کوله احمرت عینا سترګې به یې سرې شوې وعلى صوت اواز به اوچت شو واشتد غضبه په غوسه کې به لېږي ولې د ځان دپاره د الله دپاره د ځان دپاره ګوره دا چلونه نه کول انس بن مالک وی په صحیح بخاری صحیح مسلم کې دا حدیث ده وی خدمت النبی صلی الله علیه وسلم 10 سنین لس کاله ما د پیغمبر خدمت کړې په لس کالو کې ما ته د نړۍ ویلې چې دا کارتا ولی نه دی کړې او د دې ولی کړې چې یو کار ما کړې ما ته د سنی ویلې چې د دې ولی کړې او چې نه می دې کړې د سره د نړۍ ویلې چې ولی نه کړې د سره د زند پر نو بس کی عائشة رضي الله عنها وي بصحيح بخاري كده حديث بصحيح مسلم كمشتي من تقم رسول الله صلى الله عليه وسلم لنفسه في شيء قط پیغمبر صلى الله عليه وسلم چرت بخبل جون كده زان ده پار بدل نده غسته چه غطه بچا هر سوی اگه به ماف کهو چه چه بوتا هر سوی اگه به ماف کهو إلا أن تنتهك حرمة الله فينتقم بها لله ها کچرته چا به د الله حدود کراس کول کنه او د الله د دین خلاف به کو نو بیا به خټټ بدل لا غسړی دا غسته او غصب او غیرت په د الله د پاره زند پاره بنو ته کو سکیږي د چا د پاره به سکیږي د الله د پاره یو سړی دی ولیدو په دین په سی خبرې کوي ته غوسه شو او مختی سور شو اواز دی اوچت شو رګونه یې د مری راو پړسیدو دا خو دا غیرت غسره دین دا پارا دا خو پکار دا غیرت دین دا پارا دا زن نبا بے غیرتا نجوڑا ہوئی چی یو سڑے ستا پا مخ کی لی گئی دا اللہ نا فرمانی کے پتا کی ذر برابر غیرت نرازی نا دا سی ایمان چو دا اللہ دا پارا خو بگو سکی اس تک کور ترانے نا ہوتی اوڑو ٹی وی راوڑا پیلن پکی گوری ہاں او بیا روی تی چاہتا تا پوزوی تا کو سر سونی پیغمبر بھی چا غصہ ما کوئی تا تی مراد دی روالا دا ٹی وی از مکی دا روالا چاو ما چے کا دا والا منے کا پوک کا نپوئی کی وی وہا وی ٹکوا ابلو تی نا نا خکار نکے غصہ دی اکڑا نا دا وی آغا غصہ ندا دا غصہ دا چاہتا پارا دا دا اللہ دا پارا دا خواہ تکور ترالی اوستا زوی ستا موبایل لغسته دی او گوتی بکی ولی خراب کرده دی دیش دنگی بسه کی زمان که قسم اولتر روانه گن دی تیم که دس یال وصلو که سرمن تیواره خواه سهر منزل آگه او داری سو بسش دی خواه کار اللہ نر یقی باسی دکور قسم طول اولتر شیه غصه دا اللہ دا پارا پکار دا منگه دا اللہ دا پارا نکو دا خپل زن دا پارا کو دا دنیا دا پارا کو دا پیسو دا پارا کو دا پختو دا پارا کو دا نوم دا پارا کو نو غصه پا دو قسم دا یو غصه شریعت زمون نواری کم غصه دا اللہ دا پارا غیرت دا تا غصه وی چی دا غیرت تلاسی پا دین او دوی ما غصه چی منگ دا منشی آقا دا خپل زن دا بدل اغسطو دا پارا دا خپل زړه یې خولو دپاره دا قسمه غوسې مه کوه د دې نه ځان بالکل لرې ساته او که څوک دته څوک ستا په مخ کې ځان سپک کړي لکه ستا په مخ کې ما ته وستوی کړه پرېږده بس یو سړی قمقل دی پرېږده زه درته یو قصه ذکر کوم ذهن کې مې راغله د امام احمد بن حنبل رحم الله بارک راځي هغې ورځ د یو کس سره روانو داغا کس نمو عباس العنبری
ناغوي ويزي وبير دا أبو عبد الله سروان، أبو عبد الله دا إمام أحمد كنيتي ويماو إمام أحمد يو زروان نو يبلا ركي سكسان ولا وقرا لقسيت ويدا يو دي بلتو يدوان وصف وسشيوي دي يبن الزاني ايد زناكاري زويا يا ايد زناكاري زويا دورا وسشيوي ويغبل وطيشي يبن الزاني تد زناكاري زويا استابلر زناكار وعوتو استابلر زناكار وستامور وإذا ودري دم دي كسانو تا عباس وي أو إمام أحمد تيرشو لا وي ما تمخر والو دليرين وما تيوشي يا أبا الفضل يا أبو الفضل رازا رازا وما تيجي سنگ رازا زمان بمخ كي سلي لي يدي وبلتا كنزيري كي بمنغ لازم دي جي دوي دي غلط كار نسكو ما نكو أو ترى وين وما تيوشي رازا ليس هذا من ذلك دا غني دي غمنا كي دو والا ده كما قلت سبحان الله قرأ ده كما قلت وسلم زال ده كما قلت كي ده بيدين وسلم زال ده بيدين كي تخبل دين داري مزبوطة ساتا كسوكي مني كنمني وعرش وليني تخبل درنوالي أغا ساتا كسوكي درن مني كنمني الله رسيني تخبل أخلاق وشد ساتا كسوكي خوي وكنوي الله رسيني نارزی که سپک دچ سرزان سپک دچ کول ده کنزل مار سرزان کنزلی کول ده فحاش سلی سر فحاش خبری نه دین زان لری ساته او پا دیو حدیث مانی طول درست تیر شو او سپکیم نوری دیری فایده وی ہو پا دیو مانی با اکتفا و کو او ده حدیث دیسی ننی دیسی ویسی پا سینو کی او پا دیماغو کی چی ده نصیحت پیغمبر تاسو طول تا کرده ده چی لا تغضب او چه غصم کانٹرول کرده گنا نو جون بمطول سی اگه با خیستشی نو اس پا دی نصیحت ورس ایده گنا من که پورا کوششو کو چه خیوازیه کو چه پا دیوانی عملو شی لیکن زمان پختانو کی دی خبری در سخت زورت دی پختانا دا غصه پا کانٹرول کی دی خو غصه دا گوی پا کانٹرول کی نا اکثر اینه نا وی تماچی رواغ سر دست سڑای ویشتو او وی چاڑی رواغ سر بخیرده که ولو رو مندل اوی تبری رواغستو سر لیو در رواجو او کانی رواغستو که کاری ولی ویش نزمان دی پختانو کسی نو زمان که پختانه دی غصی پا کانٹرول کی دی غصر دوی پا کانٹرول کی نده منگل پکار دی چه اول غصه کی گونا او کچر تی غصه شونی جیلا غصه بی پا خپل کانٹرول کی کانٹرول کی ساتو اللہ دی منگل پا دی بند عمل کول توفیق را کی هذا والله اعلم وصل الله وسلم على نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین.